پهنتون اوس اوس چې مونږ پښتانه یو اوس مونږ د پته لګي چې مونږ به څنګه لیکو ته پهنتون تا زی لبد مرغا او پښتو د نصاب حصہ نه ده د حساب برخه نه ده ځکه چې لکه مونږ څنګه وایو چې انګلیش د ساينس او ټیکنالوژي ژبه ده نه هر سړی لګیا دی انګلیسي یا انګریزي زده کوي نو زمونږ د خپل علاقان چې دي خپل پښتانه سټوډنټس زده کوونکي دوی هم پښتو د پاره داسې خاص مطلب دې طرف ته رجحان نشته نو مونږ داسې هلې ځلې کوو چې که ممکن شي چې دغه کسان که نور څه نه وي دغه لیک او لوست دا زده کړي زه دا وایم چې که دغه زمونږ نوی کول دا سټوډنټس دا زده کوونکي دا پښتو زده کړي نو دوی کولی شي چې په پښتو کې لیکونه وکړي دا پښتو آنلاین وخیژي په هغې کې کار وکړي داسې کوم پروګرامونه کېږي لکه کوم دا اوس 15 ورځې ورکشاپ جوړ دی لکه داسې په نورو یونیورسټو کې په نورو پوهنتونونو کې هم وشي دا خو به ډېره زیاته ګټه وکړي شاعر وایي چې نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی خو خپله ژبه هیرول بې کمالي ده نو اسلامي جمعیت طلبه چې یو طرف ته بک فیر کوي سیمینارز کوي سټډي سرکلز کوي قرآن کلاس کوي نو هغوی دا مهمه وګڼله چې بل طرف ته هغوی د خپل سټوډنټ د خپل پښتون طالب علم دپاره د هغې د خپلې ژبې د زده کړې د لیک د لوست په هغې کې د خبرو کولو د هغې په هغې کې د هغې جوګه شي او هغې دلته راشي زده کړه وکړي اصل زمونږ د ټولو مسله دا چې مونږ پښتو ویلی خو شو خو په لیکلو یا په لوست کې مونږ ډېرو ته مسله وي نو دا چونکې داسې کلاس ته 15 ورځې دورانیه ده نو په دې کې د پښتو په املا باندې زیات فوکس دی چې مونږ املا زده کړو او چې کله مونږ املا زده کړو بیا مونږ د پښتو که اخبار ولې نه یا مونږ په اسانه باندې شو پړه وهلی زما په خیال تیر کال چې کله مونږ دا ایونت کولو نو زما دا خیال نه و چې دا لکان بو یا زده کوونکي بو دومره زیات په دې کې برخه والی یا دلچسپي بو کې والی او نو بیا مونږ وکتلو چې تیر کال مطلب ډیر په ګڼ تعداد کې زده کوونکي راغلو او هغوی پوره 15 ورځې کورس وکړو او سندونه یې واغستلو او دې ځل خو هغې نه ماته ډیر ښکاري Mine, myself. Stick sugar. The dog for the third, tata.